अल्हम्दुलिल्लाह हुवल फ़िक़्हुल अकबर वल जामिउल कबीर लिज़ियादाति फ़ैदिल मबसूतिद दुररि वल ग़ुरबतिल हिदाया व मिन्हुल बिदाया व इलैहिन निहाया बिहम्दिहिल विक़ाया व नुक़ायतुद दिराया व ऐनुल इनाया व हुस्नुल किफ़ाया वस्सलातु वस्सलामु अलल इमामिल आज़म लिर्रुसुलिल किराम मालिकी व शाफ़िई अहमदल कुराम यक़ूलुल हुस्न बिला तवक़्क़ुफ़ मुहम्मदिनिल हसन अबू यूसुफ़ फ़इन्नहु अस्लुल मुहीत लिकुल्लि फ़द्लिन बसीत व वजीज़ व वसीत अल बहरुज़ ज़ख़्ख़ार वद्दुर्रुल मुख़्तार व ख़ज़ाइनुल असरार व तनवीरुल अबसार व रद्दुल मुख़्तार अला मिनहिल गफ़्फ़ार व फ़त्हुल क़दीर व ज़ादुल फ़क़ीर व मुल्तक़ल अबहुर व मजमअल अनहुर व कन्ज़ुद दक़ाइक़ व तबयीनुल हक़ाइक़ मिन्हु यस्तमिद्दु कुल्लु नारिन फ़ाइक़ फ़ीहिल बुन्यतु व बिहिल गुन्यतु व मराक़िल फ़लाह व ईदाहुल इस्लाह व इमदादुल फ़त्ताह व ईदाहुल इस्लाह व नूरुल ईदाह व कश्फ़ुल मुदमरात व हल्लुल मुश्किलात व यनाबीउल मुब्तग़ा व तनवीरुल बसाइर व ज़वाहिरुल जवाहिर अल मुनज़्ज़हु वुजूबन अनिल अशबाह वन नज़ाइर मुग़निस साइलीन व निसाबुल मसाकीन अल हाविल क़ुद्सी लिकुल्लि कमालिन क़ुद्सी व इंसी अल काफ़िल वाफ़िश शाफ़ी अल मुसफ़्फ़ल मुस्तफ़ल मुस्तस्फ़ल मुज्तबल मुंतक़स साफ़ी उद्दतुन नवाज़िल व अनफ़उल वसाइल लिअस्आफ़िस साइल बिउयूनिल मसाइल उम्दतुल अवाख़िर व ख़ुलासतुल अवाइल व अला आलिहि व सहबिहि व हिज़्बिहि मसाबीहुद दुजा व मफ़ातीहुल हुदा ला सियमा अश-शैख़ैन अस-साहिबैन अल-आख़िज़ैन मिन अश-शरीअति वल हक़ीक़ति बिकिला अत-तरफ़ैन वल ख़तनैन अल-करीमैन कुल्लुम मिनहुमा नूरुल ऐन व मजमअल बहरैन व अला मुज्तहिदी मिल्लती व अइम्मत उम्मती ख़ुसूसन अल-अरकान अल-अर्बआ व अनवार अल-लामिअता व इब्नहुल अकरम अल-ग़ौस अल-अअज़म ज़ख़ीरत अल-औलिया व तुहफ़त अल-फ़ुक़हा व जामिअ अल-फ़ुसूलैन फ़ुसूल अल-हक़ाइक़ व शरअ अल-मुहज़्ज़ब बिकुल्लि ज़ैन व अलैना मअहुम बिहिम व लहुम या अरहमर राहिमीन आमीन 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 वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। बंदे परवरदिगारम उम्मते अहमद नबी दोस्तदारे चार यारम ताबे औलादे अली मज़हब हनफी अदारम मिल्लत हज़रत खलील खाक पाए गौसे आज़म ज़ेर साया हर वली सिद्दीक़ अक्स हुस्ने कमाल मुहम्मदस फ़ारूक ज़िल जाहो जलाल मुहम्मदस उस्मान ज़िया शम्अ जमाल मुहम्मदस हैदर बहार बाग़े ख़िसाल मुहम्मदस जिस सुहानी गड़ी चमक तैबा का चाँद उस दिल अफरोज़ सात पे लाखों सलाम फ़तह बाबे नबूवत पे बेहद दुरूद ख़त्म दौरे रिसालत पे लाखों सलाम उनके आगे वो हमज़ा की जाबाज़िया शेर गुर्रान सतवत पे लाखों सलाम सय्यदा ज़ाहिरा तय्यबा ताहिरा जाने अहमद की राहत पे लाखों सलाम हसने मुजतबा सय्यदुल अस्ख़िया राकिबे दोश इज़्ज़त पे लाखों सलाम वो शहीद बला शाह गुलगो क़बा बेकसे दश्त ग़ुरबत पे लाखों सलाम गौसे आज़म इमामुत तुक़ा वन्नुक़ा जलवे शान क़ुदरत पे लाखों सलाम काश महशर में जब उनकी आमद हो भेजे सब उनकी शौकत पे लाखों सलाम मुझसे खिदमत की क़ुद्सी कहे हाँ रज़ा मुस्तफ़ा जान रहमत पे लाखों सलाम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी कलामिहिल मजीद व बुरहानिहिर रशीद वरफ़अना लक ज़िक्रक सदक़ल्लाहुल अज़ीम। वक़ाल तआला फ़ी शान हबीबिही मुख़बिरन व आमिरा इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन मअदिनिल जूदि वल करम व आलिहि व सहबिहि व बारिक व सल्लिम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यिदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यिदी या हबीबल्लाह।
عزتمندو مشرانو کشرانو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ صحابی رسول دخپل آقا کریم بارک فرمائی کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم احسن الناس واشجع الناس واجود الناس. فرمائی آقا کریم نا پٹول دنیا کی ٹول جہانونو کی نسوک حسین شتا نہ آغی پشان سوک بہادر و شجاع شتا او نہ داغی نسوک جواد و سخی بلغت شتا. اول فرمائی کان احسن الناس حضور ٹولو نا دیر حسین دے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی ما رأیت شیئا احسن من رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. فرمائی ما بخبل ٹول زندگی کے دو حضور صلی اللہ علیہ وسلم پشانت حسین بل سکون لیدو. حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی وما فقد الماضون مثل محمد ولا مثله يوم القیامت يفقدو. فرمائی دا آقا کریم پشانت خائستہ حقی مثل نہ زمانہ ماضی کی چہرے راغلے دے او نبا قیامت پورے چرتا دا حضور پشانت خائستہ بل کسراشی. کان احسن الناس حضور ٹولنا دیر حسین دے. یا رسول اللہ آپ کے جیسا کوئی آیا ہی نہیں اور آئی بھی کیسے جب اللہ نے بنایا ہی نہیں. حضرت عبداللہ بن رواحہ جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم دویم دربار شاعر حقی مبارک سے فرمائی لو لم تکن فیہ آیات مبینہ کانت بدیہتہ تبنیک بالخبر. فرمائی کہ آقا کریم دخپل صداقت دپارا دخپل نبوت دپارا یو معجزم نو ظاہرہ کرے یو معجزم نو خودلے چرتے سپگ میں پہ اشارہ باندی دو ٹکڑے کڑم نوا کچرتے تیرہ شویر وز دا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ دا منز دا پارا واپس ما ذکر کڑم نوے کچرتا ورطا شجر و حجر سلامون نکولے کچرتا ونی سر پس سجدہ غی دربار تنرات لے. امام بصیری فرمائی جاءت لدعوته الاشجار ساجدتا تمشی الیہ علی ساق بلا قدمی. کچرتا حضور دا یوم و جزم نو ظاہرہ کڑے نیت رخی اوبا بخبل لعابی دہن باندے خوگی کڑے وے. حضرت عبداللہ بن رواحہ فرمائی دا غی حسن دا دید پارا کافیو چھ غی بانی خلق ایمان روڑی کہ حضور یوم و جزم نظاہری بیام دا غی حسن دمرہ دے چھ غی بانی بخلق ایمان روڑی. کان احسن الناس ٹول نزیاد حسین حضور دے. حضرت کعب بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا سر استنار وجهه كأنه قطعة قمر. فرمائی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چھ بکل مسکیشو دا حقی مبارک مخ دا سی بخکاری دو چھ لکا دا سپگ میں ٹکڑائی. کان احسن الناس حضور ٹولنا دیر حسین دے. حضرت ہند ابن ابی حالہ سے فرمائی کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فخما مفخما يتلألأ وجهه تلألؤ القمر ليلة البدر. فرمائے حضور صلی اللہ علیہ وسلم دا مخ بدا سی پڑقیدو چکتو والا بویل چدا چرتا سور لسم اسبگ میں پڑقیگی. کان احسن الناس. حضرت امام حسن نواسہ رسول حقی مبارک سے فرمائی دا حضور ہر یو ادا بیانی. فرمائی عن الحسن بن علي قال سألت خالي هند بن أبي هالة كان وصافا عن حلية رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنا أشتهي أن يصف لي منها شيئا أتعلق به. فقال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم فخما مفخما يتلألأ وجهه تلألؤ القمر ليلة البدر أطول من المربوع وأقصر من المشذب عظيم الهامة رجل الشعر إذن فرغت عقيصته فرق وإلا فلا يجاوز شعره شحمة أذنيه إذا هو وفره أزهر اللون واسع الجبين أزج الحواجب سوابغ في غير قرن بينهما عرق يدره الغضب وقن العرنين له نور يعلوه يحسبه من لم يتأمل وشم كس اللحية سهل الخدين ضليع الفم أشنب مفلج الأسنان دقيق المسربة كأن عنقه جيد دمية في صفاء الفضة معتدل الخلق بادما متماسكا سواء البطن والصدر عريض الصدر بعيدا ما بين المنكبين ضخم الكراديس أنور المتجرد موصولا ما بين اللبة والسرة بعشري يجري الخط عاري السدنين والمنكبين وعالي الصدر طويل الزندين رحب الراحة شثن الكفين والقدمين سائل الأطراف صبط العصب خمصان الأخمصين نظره إلى الأرض أطول من نظره إلى السماء
نظره إلى الأرض أطول من نظره إلى السماء، جل نظره الملاحظة، يسوق أصحابه ويبدأ من لقيه بالسلام. كان أحسن الناس. دا حضرت انس بن مالک فرمائے حضور ټولو زیاد حسین دی ځکه امام عشق و محبت مجدد دین و ملت الشاہ امام احمد رضا خان فاضل بریلوی حقی مبارک سے فرمائی لم یأت نظیرک فی نظر مثلیت نشد پیدا جانا، جگراج کتاج تورے سرسو ہے تجھ کو شہید سرا جانا، انا فی عطش و سخا کا تم گیسوی پاکے ابر کرم، برسن ہارے رم جم دو بوند ادھر بھی گرا جانا۔ بیا پیر مہر علی شاہ فرمائی مکچند بدر شاشانی ہے، مچم کے لاٹ نورانی ہے، کالی زلف تیاک مستانی ہے، مخمور کی ہنمت بریا۔ کان احسن الناس حضور ٹولنا دیر حسین دے، جیسے کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی حقی مبارک والضحى رخسار بارك فرماي ما رأيت شيئا أحسن من رسول الله صلى الله عليه وسلم كأن الشمس تجري في وجهه، فرماي ما دا حضور صلى الله عليه وسلم بشان دي حسين سشيء ونلدو دا سخاري چي دا هغي مبارك دا هغي رخسار مبارك کی نور گرزيگي. كان أحسن الناس حضور صلی اللہ علیہ وسلم بارک حضرت ربیعہ بنت مسعود حضرت ابو عبیدہ فرمائی یا بنی لو رأیتہو لقلت الشمس طالعا، فرمائی اے بچیا کتا چیری حضور صلی اللہ علیہ وسلم لی دلوے نتا بدا ویل چی دا انوار اسس رو خطو دا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نورانیت دا سے ہو. کان احسن الناس دیزے کہ بیار حضرت فرمائی چی دا حضور خو ہر یو ادا بے مثل و بے مثال ادا کہ هغی مبارک غاخونو تا گورے صحابہ فرمائی چی حضور صلی اللہ علیہ وسلم بکل مسکیشو دا هغی دا غاخونو مبارک دا چمک بمخامخ پا غرونو باندے خکاری دو کہ بیاوی شنڈ مبارک تیو گورے گلے لبھائے نازک ان کے ہزار جڑتے ہیں پھول جن سے گلاب گلشن میں دے کی بلبل یہ دیکھ گلشن گلاب میں ہے. بیالا حضرت فرمائی کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم خو یو مثالم نشتا آخرہ کی فرمائی سرتاب قدم ہے تن سلطان زمن پھول، لب پھول دہن پھول زقن پھول بدن پھول، تنکا بھی ہمارے تو ہلائے نہیں ہلتا، تم چاہو تو ہو جائے ابھی کو ہی مہن پھول، اور واللہ جو مل جائے میرے گل کا پسینہ مانگے نہ کبھی عمر نہ پھر چاہے دلہن پھول، دندان و لب و زلف رخ شاہ کی فدائی ہے در عدن لال یمن مشک ختن پھول، اور کیا بات رضا اس چمنستان کرم کی زہرا ہے کلی جس میں حسین اور حسن پھول. حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی اول فرمائی کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم احسن الناس، حضور طول دنیا کی طول نزیاد حسین دے. بیا فرمائی و اشجع الناس، طول نزیاد بہادر طول نزیاد شجاع ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم دے. آقای کریم پخپل لاس مبارک باندے 27 زل تر راغست دا او میدان جنگ تلے دے دائی کان اشجع الناس. حضرت برا بن عازب رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی چکل بجنگ دیر زیاد سخت شو نہایت سخت حالات بجنگ کی راغ حقا وقت کے با مونگ دا حضور پناہ کتا مونگ کی بطولو ندیر بہادر حقاو طولو ندیر دلیر بہاغاو چی سوک بحضور صلی اللہ علیہ وسلم سر نزدے جنگی دو. کان اشجع الناس. حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ شیر خدا فرمائی چکل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چکل با رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کافران سر جنگ کولو نمونگ با دا حقی آڑا غستو چکل با جنگ زیاد سخت چو مونگ با دا حضور آڑ تلالو او کافران سر با مشرکین سر با طول نزیاد نزدے حضور جنگ کولو. کان اشجع الناس. حضرت عمران بن حمیس فرمائی چی مادر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نا نسوک دلیر لی دلی دے نمی آغی نسوک شجاع لی دلی دے نمی آغی شانتی سوک سخی لی دلی دے نمی دا اللہ جل جلالہ نسوک دمر رازی لی دلی دے. کان اشجع الناس. حضور طول نزیاد بہادر دے. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی چکل با دا کفار چکل با جنگ دا پارا صفون سیدہ شو کفار با مخامخ راغ ہاگا وقت کے با مجاہدینو کے طولنا اول حضور صلی اللہ علیہ وسلم ولارو حضور با طولنا اول ولارو ولے کان اشجع الناس. حضرت برا بن عازب رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی
جنگ حنین کې چې دا ډېره سخته معرکه وه چې کم ټایم کې د د کفارو حمله ډېره سخته شوه هغه وخت کې حضور خپل د رازګوش مبارک باندې سوار ډایرکټ برابر په کفارو باندې حمله کوي او ځان سره دا د رد اشعار وایي فرمایي انا النبي لا کذب انا ابن عبد المطلب فرمایي زه هغه نبي یم چې د چا دپاره راغلی راشه په خپله چیلنج ورکوي کان اشجع الناس حضور ټولو نه زیات بهادر دی بیا حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ مخی فرمائی واجود الناس فرمائی حضور ټولو نه زیات سخیم دے واہ کیا جود و کرم ہے شہ بطحا تیرا نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا اغی مبارک فرمائی اجود الناس یو یہ کریم هغه سخی ته وای چې ته څه وغواړې او درکې درله دې ته کریم وای بیا یې اکرم هغه سخي چې ته یو شي زه غواړې هغه درله ښه ډېر درکړي هغې ته اکرم وای بیا یې جواد چې ته ته یو شی هم نه یې غوښتې د بغیر غوښتې نه درله درکړي هغه یې جواد بیا یې اجود چې حضور اجود الناس دی چې تا ته نه څه غوښتي او د بغیر غوښتې دومره درکړي چې بل څه ته ضرورت را نه شي حضرت انس بن مالک فرمائی کانا اجود الناس حضور هغه ذات تے هغه کریم ذات تے چې هغې نه به دې څه غوښتیم نه او دومره درله درکړي چې بل څه بیا ضرورت را نشي میرے کریم سے اگر قطرہ کسی نے مانگا دریا بہا دیے ہے دربے بہا دیے ہے او حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالی عنہ ته حضور مبارک خپل باندې فرمای کما سره چرې د احد غر عمره سونم وي نو زه دا نه خوښومه چې 3 شپونه ما سره هغه ډېره پاتې شي بغیر هغې نه چې کوم د قرض دپاره حضور فرمایي زه دا نه خوښوم چې یو دینار هم ما سره د 3 شپونه زیات پاتې شي کان اجود الناس حضور ټولو نه زیات سخي دی حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ اجود جودا ثم انا اجود بدی آدم فرمائی اللہ جل جلالہ ټولو نه غټ کریم ذات دی او بیا د هغې نه پس په ټولو کائناتو کې ټولو نه غټ سخي زیم کان اجود الناس نعمت بانٹ تا جس سمت وہ ذیشان گیا ساتھ ہی منشی رحمت کا قلم دان گیا او امام اجل علامہ احمد بن جحمر مکی رحمہ اللہ فرمائی هو صلی اللہ علیہ وسلم خلیفۃ اللہ الاعظم الذي جعل خزائن کرامه ومائدة نعمه طوع یدئه وارادته يعطي من یشاء فرمائی حضور صلی اللہ علیہ وسلم عقائد و جہاں دا اللہ جل جلالہ هغه خلیفہ اعظم دے کہ اللہ جل جلالہ خپل ټول خزانے ټول نعمتونه د حضور زیر فرمان کړي دي چې چاله غواړي څنګه غواړي یعطي من یشاء چې چاله غواړي ورکي کان اجود الناس کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے دینے والا ہے سچا ہمارا نبی لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک لبیک او عربو کې مخکې یو ډېر مشهور سخي یو ډېر مشهور سخي حاتم تائی نوم یې د هغه باره کې دا مشهوره چې د هغه دربار ته به 7 دروازې وي چې څوک به په کمې دروازه باندې ورغو څه به یې ترې غوښته هغه به ورله ورکو که په یو دروازه به راغو هر څه به یې واخیستو واپس به لاړو بیا به په بلې باندې راغو بیا به یې ورله ورکو چې څو ځل به تلو او راتلو ده به ورله ورکول نو چې اعتراض وکړو چې د حضور باره کې خدای څه نشته نو علما کرام جواب ورکوي چې هغه دربار ته خو به د بار تلو ضرورت راتلو خو چې چا د حضور دربار نه یو ځل خیرات وویندو هغه ته بیا واپس د څه ضرورت را نشي حضور ورله ورکوي هم دومره چې بیا به بل څه ته ضرورت را نشي کان اجود الناس او چې څوک هغې نه یو ځل وغواړي حضور ورته گویا حضور ورته په خپله باندې دا فرمایي یہ سرکار کا در ہے در شاہا تو نہیں جو مانگ لیا اور بھی کچھ مانگ دے سکتے ہیں وہ کیا کچھ کہ وہ کچھ دے نہیں سکتے یہ باس نہ کر ہوش میں آ اور بھی کچھ مانگ اور وہ لوگ جو کہتے ہیں کرم ان کا ہے محدود ان لوگوں کی باتوں پہ نہ جا اور بھی کچھ مانگ جولی ہی میری تنگ تھی کیا مانگتا ان سے
वो तो कहते रहे मांग जरा और भी कुछ मांग। या रसूल अल्लाह लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह लब्बैक। हज़रत अनस बिन मालिक फरमाई कान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अहसन अन्नास, फरमाई हुजूर टोल न ज़्यादा हसीन दे, बिया फरमाई व अशजा अन्नास टोल न ज़्यादा बहादुर दे, बिया फरमाई व अजवद अन्नास टोल न ज़्यादा सखी व करीम हम दे। दीज़े के आला हज़रत फरमाई या रसूल अल्लाह हर यौ वस किस्सा सु मिसाल निश्ता चिकम यौ वस तजे गोरे बेमिसल व बेमिसाल। फरमाई सरवर कहूँ के मालिक व मौला कहूँ तुझे, बाग़े खलील का गुले ज़ेबा कहूँ तुझे, तेरे तो वस्फ़ ऐबे तनाही से है बरी, हैरा हूँ मेरे शाह में क्या क्या कहूँ तुझे, लेकिन रज़ा ने ख़त्म सुखन इस पे कर दिया, खालिक का बंदा खल्क का आका कहूँ तुझे। आला हज़रत या रसूल अल्लाह लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह लब्बैक लब्बैक। अल्लाह जल्ल जलालुहु कुरान मजीद के इरशाद फरमाई लक़द मन्नल्लाहु अलल मुअमिनीन इज़ बअस फ़ीहिम रसूला, फरमाई अल्लाह जल्ल जलालुहु मुसलमानानु बांधी एहसान अज़ीम को चागे के खपल महबूब मबऊस को चे हुजूर पके मबऊस को पटोल मुसलमानानु बांधे टोल कायनात बांधी दुमरा गट एहसान को बिया टोल दायो जिम्मेदारी आयद का सीधा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ताज़ीम बम कवे दी तौक़ीर बम कवे दीन बग़ैर इबादतुनम न क़बलीगी हवल दादी। अल्लाह फरमाई लितुमिनु बिल्लाहि व रसूलिहि व तुअज़्ज़िरूहु व तुवक़्क़िरूहु व तुसब्बिहूहु बुक्रतन व असीला। फरमाई देखी दरे खबरी दी अवल अल्लाह जल्ल जलालु फरमाई लितुमिनु बिल्लाहि व रसूलिहि, अवल अल्लाह बांधे और अगर रसूल बांध ईमान रावड़ल चिदादी नहीं कड़े ईमान दी नहीं रवड़े जा इबादतुन फ़ायदा नहीं कता कलिमा नहीं वेले अल्लाह बांधे दी ईमान नहीं रवड़े रसूलुल्लाह बांधी ईमान नहीं रवड़े और त डेर मुंजु न के इबादतु न के रोजी निसी ददी सदगा निश्ता ददी सवाब न मिलावीगी कुछ कल ईमान रवड़े कलिमा हुए ब्याद हर से सवाब मिलावीगी हम दगशान अवल लितुमिनु बिल्लाहि व रसूलिहि दे अवल अल्लाह बांधे और अगर रसूल बांधे ईमान रवड़े दी ब्यावर पसे व तुअज़्ज़िरूहु व तुवक़्क़िरूहु दे ची ईमान दे रवड़ो खुद जागी ताज़ीम और तौक़ीर न के नबियाम इबादतुन न क़बलीगी बिया रोजे न क़बलीगी मुंजुन न क़बलीगी न हुजूर ताज़ीम फ़र्ज़ दे अवल बद हुजूर ताज़ीम के दहागी तौक़ीर बके बिया बक़बलीगी बिया वर पसे व तुसब्बिहूहु बुक्रतन व असीला दे। अल्लाह जल्ल जलालुहु ने दा दुआ दा चिमुंगा तासो द हुजूर सही आशिकान जुड़ की और द हुजूर द दर पहरेदारान रान जुड़ की वो दुआ जिसका जो मन बहार कबूल उस नसीम इजाबत पे लाखों सलाम वमा अलैना।